السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ترى مستنى كردي چه مور مي موري پا خوب بيني مدار دير ورزي كيشي انو ديتا واس خورا كرك ورلي دلي دوائي پلان كي بمريز بي پلان ببي. ما ترى ما پشتنو خو دا عمر پا كرك كتير سو دا پیکر نغد كوش آخرت تورتلن كي یاد آخرت پیکر وكو بس كرك كرك دا. انا سرطان وای رسول الله صلی الله علیه و آله رؤیا صالحه شو خوبونه رسول الله صلی الله علیه و آله دا شپته ما یا سلوشته ما جز د نبوت او دا غرنګ وای دا مؤمن خوب دا د الله خبرې دي له مؤمن سره کی یعنی معلومات مؤمن تي ورکی نو د مؤمن خوب د مؤمن د پاره بشارت مړی په خوب لیدل دا دوه احتمال لري. احتمال دا ستا چې خپل آخرت در په یاد کتم داسې مري او بل احتمال دا دی چې خیراتونه پسې کوه مړی محتاج دي ثواب وته نو داسې د دې پر ځای کرکه کوي خپل آخرت ته مخه کړه. مرقات جلد اتم صفحه 423 کتاب رؤیا نو محترمه مړی په خوب لیدل دا یو تنبیه د آگاهي در کول دي چې نو باران او بس په ځان په غفلت کې مه اچوئ. سپین سرې خدای د لوڼو په غم کې دي، یا د زامنو په غم کې دي، آخرت یې یېر دی، قبر یې یېر دی، ځوانان یې بیا د پیشین په غم کې دي، پیشین دي. نو دا مړي په خوب لیدل دا د آخرت لپاره تنبیه او آگاهي ده. نو د آخرت لپاره کډه برابره که سپین سرې، نو ورځ به بیا دنیایي ته به نه یې ورباندې. والسلام علیکم.